فقیر بابا او ته مسافر بابا دالوار انتهائی شکریا ادا کوم چې هغه زما سر نه پاسمان باندې راغلل. आवामी नेशनल पार्टी ता पपी के 21 की लोया कामयाबी तरला सशवा द बाचकटी गुंगा हुजरी द बरसर इक्तदार पार्टी द ग्यारस खानदानों पर दर्जनों खलक द आलमशेर राजी मुल्क शहरियार सिराज खान खैस्ता गुल और द हबीबुल कमर पर मशरे की द पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ना मुस्तफिशु और आवामी नेशनल पार्टी की द शमूलियत ऐलान करो पदे मौका द जिली सदर करीब बाबक पर मशरे की द यो तकरीब ताबिया शे हुआ شورتا د عوامي نشتر پارٹی سابق وفاقی وزیر استقبال خان علی محمد خان ایڈوکیٹ عزیز خان ایڈوکیٹ او نورو ویناگانی وکری او وی ویل چې پختون د سری جنډی لاندې متحد دی او راتلونکو وخت بیا د عوامي نشتر پارٹی او د باچا خان د فلسفه دی ولی چې د مدینی ریاست داو کول کی بخپل وادو کی مکمل ناکامه شوی دی او غریب خلق ورس پورس د بخاله کار کیږي پا ملک بدنی لاقانونیت او بیروزگاری پا بام ولاړه ده او کچری دا حکومت دغسان پاتې شي او دا حالت روان وي نو پا ملک کې به خودکشیانې زیاتې شي. وایي د چاړه په ژبه مور پلار پوهېږي د چاړه په ژبه مور پلار پوهېږي او طبیبان یاسې مور عبادت لاس نو ستا سره د جوش او د ولولې زنن د دلی د سره په هیڅ تاسو چې کوم اظهار وکړو زخپل آئینی راسته معلومه او تاسو د دلی د بکو سره اندر کوم مبارکم شه مبارک بس دی د خیدر خان چې کله وزیر اعلی د هغه وخت منظور کړی شوی منسوبې د اوس په کار شروع دی دا نورې خو لا پیدا سکولونه او کالجونه یې اوسه دا نن چې تاسو او دا ونه وک خیری من کو ضلع کې نه چې په هر صبح کې دا ونه ون کرو ان شاء الله ونه دي تخریب پچلو دا پارٹی باندې وخت دی او اس احتشام او امیر مقام دا شوه کوم کې نور پاتې دي چې مشرا دا پاسي هغه له روس کوي حقیقت دا چې زنن ډیر زیات خوشاله چې زما د وجود یو حصہ اغه زمانہ بیل شوی وا او پای کی سازش هم د سید نور خلق سازش چې زمانہ د وجود اغه حصہ چې اغه بیل کړو ما ډیر وخت دی اغه صبر کو او نن زه خوشاله پدیم چې زما د تر زامن زما رور نسب پدې خبر پوه شو چې بغیر د رولې او د اتفاق او د اتحاد نه نکی نوزنن د جانگیر دارا د بچو د جوبیل دارا د بچو زنن د عمر خان دارا او داغه د بچو د سراج دارا او داغه د بچو داغی د ټول مشرانو لنډې رت دا ويم چې زنن د فقیر بابا او د مسافر بابا دالوات انتهائی شکریا ادا کوم چې هغه زما سر نه پاسمان باندې راغلل. مشرانو پخپلو ویناگانو کې د نوی شامل شوی تنانو عوامي نېشنل پارټۍ کې د شمولیت ستاینه وکړه او د هغوی شکریا ادا کړه او د هغوی راتګ د باچا خانې ګټه وګرځوله او په اخر کې شامل شوی تنانو ته د پارټۍ ټوپۍ پسر کړه. د کیمرامن امیر غنی سره سلطان بونیری بونیر نیوز باچکاټا بونیری.